اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ربي زدني علما. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. مسلمانانو ورونو الله تعالی دې مو تاسو ټول ته خپل رضا او دیدار نصیب کړي. زموږ استاذو بحث د مانځه متعلق ده او پرون یو اته نه مباحث حکم او مصالح د الله اکبر ټکی چې رفع الیدین او لاسونه پورته کیدل. بیا مې د ثنا او د سبحانک اللهم ترجمه هم وکړله. حکم هم واضح شو چې دا سنت ده. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك دي دين ورستا بيا مغتاسو پا اول ركات كي ها اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله وي او بيا ورپسي بسم الله اعوذ بالله ويل دا هم سنت دي. او چونكي ورستا دي دينا قرات شروع كي پا منزك الحمد لله دا دي قرآن آيات تا او قران پاک په دې باندې گواه ده. اذا قرات القران فاستعذ بالله. الله وی تاسو کله اراده دې قران دې تلاوت وکي نو تاسو اعوذ بالله وی. نو چونکه مانزه کې اول الحمدلله ورسته ویل کیږي نو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بو ویل سي. اعوذ بالله ویل دا سنت دې دلته خپل اعوذ بالله ویل سنت دې. په ورو باندې ویل هم سنت دې. پخپل ځای کې ویل هم سنت دی. خا اعوذ بالله ویل هم پخپل باندې سنت دی. په آرام سره ویل هم سنت دی. او پخپل ځای کې ویل هم سنت دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دی قران پاک دی پارا ولی ویل کیږي. اول کې حکمت وجد ادا چې دا کلام الملوک ملوک الکلام د بادشاهانو خبرې هم د خبرو بادشاهان دي. دا د یو بادشاه کلام ده د قران پاک. دې ته چې ور داخليږي یو خو به طهارت لسانی لري زبه به د پاک وي. نو د زبې د پاکوالي دپاره په پښتو لحاظ سره تعوذ بالله من الشیطان کوم خطرات وسایس شیطانیه د انسان ذهن کې دي یا په زبه باندې د دې نه مخکې جاري سوي دي د دې نه پاکوالی وغواړه د الله نه. الله تبارک وتعالى به د هغه خبرې او یا هغه کلام چې تا په دې خپله ژبه ویلې نو هغه به پاک سي. یو حکمت پکې دغه ده په اعوذ بالله ویلو کې د قران دپاره. دویم دا ده چې د قران پاک دپاره اعوذ بالله ویل داسې مثال لري لکه قرع الباب على باب الملوک. لکه یو سړی د بادشاهانو کور ته داخليږي دروازه به ټکۍ خا. نو دا اعوذ بالله ویل د قران پاک دپاره دغه سي حیثیت لري لکه دروازه ټکول. چې اول به اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وای هغه نه بعد به د عظیم کلام باندې بیا ور داخليږي. ځکه الله ویل اذا قرات القران فاستعذ بالله. کله چې تاسو د قران اراده وکړئ نو بیا تاسو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایه. دا قران پاک کې فاستعذ بالله مزید راغلی ثلاثی مزید مونږ ورته وایو. من اعوذ بالله و خیر ده که یو سړی استعیذ بالله من الشیطان الرجیم ویم سیدا که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وی هم سیدا ان شاء الله دا مسئله خلاص سره. دویم نمبر کې دیب سے من بیا بسم الله الرحمن الرحیم وی. دا بسم الله الرحمن الرحیم کې یو درې مسلې پکار دا واضح سی. یو دا چې دا بسم الله الرحمن الرحیم د قران پاک آیات دا او کنه ده. دویم نمبر کې ورو ویلې پکار دي او که په زور ویلې پکار دي. دریم نمبر کې فضیلت لک فضیلت او بهتري د بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ټول وای ها بسم الله الرحمن الرحیم ټول ته خو یاد ده. کله خبره ده دا چې دا بسم الله الرحمن الرحیم د قران پاک آیات دا او کنه ده.
نو دی کې زمونږ استادو فقهاو مجتهدینو علماو اختلاف کړی ده. د امام ابو حنیفه رحمه الله خپل مسلک او مذهب دغه ده چې دا یو آیات من القرآن ده خو آیات من کل سورت نه ده او نه آیات من دا آیات د فاتحین هم نه ده او آیات من کل سورت هم نه ده خو آیات د قرآن پاک ده. زه به د دې وضاحت دغه اختلاف دپاره دینه مخکې وکم. ګوره یوه بسم الله موږ په سورت النمل کې لرو انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم. بالاتفاق دغه بسم الله چې په سورت النمل کې ذکر ده دا جز من القران ده او جز د سورت النمل نه ده. دا مسله خو واضحه سره دې کې چې اختلاف نسته ده. دا جز من القران هم ده او جز من سورت النمل هم ده. دې بسم الله کې زما اختلاف نسته ده. دا کومه بسم الله کې چې زه اختلاف نقل کوم دغه بسم الله چې په اوایلو د سورو کې لیکل کیږي چې د سورت په اول کې لیکل کیږي دغه کې دا اختلاف ده. نو د امام ابو حنیفه رحمه الله مسلک دا ده چې دا یو آیات ده خو د ټول قران نه یو آیات ده که د هر سورت نه یا د فاتحین نه. نو تاسو ټول ناسه جواب نه راکړي ټول د ټول قران پاک نه دا قران سورت آیات ده لیکن د فاتحین فقط نه ده او نه جز من کل سورت دي هر سورت عصم نه ده. الله تبارک وتعالى انزلت للفصل بین سور دیو سورت دی بل سورت فاصله نه راتلله. الله تبارک وتعالى دا آیات چې بسم الله الرحمن الرحیم ده نازل که چې دا د سورتونو منځ کې فاصله راسیخه د ټولو سورتونو منځ کې بسم الله الرحمن الرحیم سورت دا فاصله ده. یو د سورت براءت په منځ کې دا فاصله نه ده. هلته نه وایو د سورت انفال او د سورت براءت منځ کې بسم الله الرحمن الرحیم نه وایو. دا د امام صاحب مسلک ده. امام مالک رحمه الله داسې وایي وایي دا بسم الله الرحمن الرحیم ذکر ده خو نه جز د قرآن ده نه جز من کل سورت ده نه د قرآن حصه ده نه جز د هر سورت ده یعنی د قرآن حصه سره ده نه. انشاءالله په دې پوه شو. امام شافعی رحمه الله وای وینا دو قولتنا تلو قول راغلی دو قول راجح دی مشهور قولونه دا دی. یو قول دسه راغلی چې دا جز من الفاتحه ده دا فقط دی بسم الله الرحمن الرحیم جز ده خواه نادی الحمدلله جز ده. راجح قول دی امام شافعی فصلور قولونه که دا ده چه نا دا جز من کل سورت ده دی هر سورت حصه ده. انشاءالله پا یکی ورمانه اې دې مسالې ثمرة الخلاف موږ ورته وایو. دا دې پایده به چی شی را نقل سي دا ما چې کوم بیان وکړ پایده به دا سي که یو سړی ختم په تراویحو کې کوي مسلته مثلا یو قاری د قرآن پاک د په تراویحو کې ختم کوي که ټول قرآن پاک کې یو ځل هم بسم الله په جهر ونه وایي بېله نو قرآن پاک د امام ابو حنیفه په مذهب باندې تکمیل نه ده ولې دا جز من القرآن ګڼي. زما په خبره ټول پوه سولی اګهګه د ټول قران نه حصه ده که د یو کرتم په جهران ونه ویلی نو قرآن پاک پوره نه ده پښتو سوله ښه که د امام شافعي رحمه الله قول سي چې جز من کل سورتین سي نو یو سل دیارلس کرته به بسم الله په جهر ویل کیږي ولې خو جز من کل سورتین ده او سورت براءت حصه نه لري نو یو سل دیارلس کره ته به بسم الله په جهر ویل کیږي. بیا به غنه بعد قرآن څنګه کیږي ها کامل کیږي که تاسو لیدلي موږ قاریان صاحبان ټول قرآن پاک یو ځل بسم الله جهرن وایي ښه زما په مسله باندې واضح شولی. دې باندې به زه یو دوه درې دلایله پیش کړم په دې خبره چې دا جز د قرآن حصه ده خو جز من کل سورت نه ده. یو په د فقهاو د قراو یو اجماع به نقل کم ټول قراء قاریان علما مجتهدین په دې متفق دي چې سورة کوثر څو آیات ده وای کنه درې آیات که چېرته بسم الله جز من کل سورتین وای په کار ده څلور وای ټول قراء علما فقها په دې متحد دي سورة اخلاص اربع آیات څلور آیات ده ها ولو کانه که چېرته دا بسم الله جز من القرآن نه جز من کل سورت وای ها پکار د پنځه آیات وای دا د فقهاو د قراو اجماع می نقل دی. رسول الله احادیث هم په دې گواه دی
چې سورت ناجوز نه ده، قران ناجوز ده خو د سورت نه ده جوز. یو حدیث وایم نور خپل بحث تر اعظم، ما ته رسول الله داسې ویلي دي صلی الله علیه وسلم چې قران پاک کې یو سورت ته دیرس آیاتو باندې مشتمل ده، که څوک تلاوت کوي خدای پاک به د عذاب قبر او د قیامت کې به سفارش ورته کوي، قبر نه به هم نجات وي او د قیامت په ورځ به سفارش هم ورته کوي. دیرس آیات یې نقل کړی د تبارک الذی یادی. که چېرته ها بسم الله وایا، که بسم الله جز دی هر سورت نه وای، په کار د رسول الله سلاسون آیات نه ویلی، احدا و سلاسون ویلی و یو درس آیات ویلی. نو معلومیږي دا خبره چې جز من القرآن دا خو جز من کل سورتنا نه ده. دا مسله هم لاړه. دویمه مسله په دې کې په بسم الله کې په دې کې دا چې دا جهرن وای او که خفیه، نو دغه مسله دا تفریح د دغه اختلاف نه ده. که څوک جز من القرآن یا جز من کل سورت ګڼي، نو چې الحمدلله جهرن وای خو بسم الله هم جهرن وای کنه. که څوک جز من کل سورت نه ګڼي لکه امام ابو حنیفه، ها بسم الله موږ څنګه وایو؟ په پټه یې وایو. ښه، زه به د حدیث نه ذکر کوم. ګورې موږ ته دوه قسمه حدیث د رسول الله راځي. بعضی احادیث د رسول الله نه داسې معلومیږي چې رسول الله په بسم الله جهر کړی ده، یعنی په زور یې ویلی. د بعضی احادیث نه معلومیږي چې په زور یې نه دی ویلی. موږ تاسو ته هغه حدیثو ته جواب پکار ده چې کوم حدیث نه معلومیږي ها چې جهرن یې ویلی. ګوره هغه رسول انما بعثت معلما، صحابه د منظورو سره ناشنا وو، هغه به خود یو ځل دوه ځله چیرته بسم الله په جهر وای چې خلکو ته معلومات وسی چې دلته بسم الله ویل کیږي. زما په خبره کې ناغا چې جهر کړی ده دا تعلیما للامت کړی ده کبل شي، او ما ته په دې نه مکلف چې ته به بسم الله په زور وای تعلیما للامت، دې امت لپاره دې تعلیم موږ به بسم الله په زور نه وای. زما په مسله باندې واضح کړلای سولي، چونکی امام علی رحمه الله بسم الله سره د قران پاک جزء نه ګڼي او جز من کل سورتین هم نه ګڼي، نو بسم الله سره وای نه. هغه وای د ثنا او د قرات منځ کې نور چی نه څخه نه، د الله اکبر منځ کې او د الحمدلله منځ کې نور چی ذکر او اذکار نشته ده. ولی هلته حدیث راځي چې رسول الله ابوبکر عمر یفتتحون القرات بالحمدلله رب العالمین، داسې الفاظ راغلي چې دوی درې واړه شروع په الحمدلله کوله. وای که رښتیا بسم الله هم وایي نو بیا خو به ها یا ثنا وایي، خو رسول الله به شروع پرې کړې وه. موږ وایي ابتدا رښتیا په الحمدلله کوله جهرن، او دا یې ویلي خفیه. زما په مسله باندې واضح کړلی سولي. نو تاسو دوه مسلې نن واضح سولې. یو موږ ته دا مسله واضح سوله چې بسم الله جز من القرآن ده که جز من کل سورت ده. ها جز من القرآن ده خو جز من کل سورت نه ده، دسې غراته ناسي وي ده کار یې نه ګڼئ. ښه، چې کار دې ګڼلی بیا داسې نه کېناسي، ټول داسې ناسي لکه په زور چې راوستلي یاستئ د قرآن ته. او رښتیا هم ډېر داسې شته ده چې په زور راغلي. ښه، او هېڅ ثواب کې نشته ده چې په زور راغلی. قرآن ما ورته اصل ده، یو کتاب ده، یو عظمت لري، یو خوند ده. خو تاسو وایئ چې دا خوند خو موږ ونه لیده، چې دومره خوند ورکې وی لکه دا اوس هم چې ډوډۍ وخوړله. نه خو ته بیمار یې وروره، بیمار ته چې ښه غذا ورکوې ترخه ورته ښکاري. ښه، تر هسې ورې ځان علاج د په قرآن باندې وکړه، بیا دې کې ډېر خوند ده. والله انا لفی لذت لو علم الملوک لجادلون علیها بسیوف. یو داسو چې جز من القرآن ده خو جز من کل سورت نه ده، د موږ دا خبر راغله. موږ به په پټه وایو که په ښکاره به وایو. او اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویل هم سنت سو، ها په خپل ځای کې ویل هم او په پټه ویل هم. دا بسم الله ویل هم سنت، په خپل ځای کې ویل هم سنت، په پټه ویل هم، سبحانك اللهم ویل هم سنت، په خپل ځای کې ویل هم سنت، ها په پټه ویل هم سنت. امین به مور سره یاد کوم، امین ویل هم سنت، په پټه ویل هم، خپل ځای کې ویل هم، څلور سنت دولسته نه جوړیږي.
او بحث با سبب فضیلت دی بسم الله ان شاء الله وګیګو چې بسم الله فضیلت لري او کني لري دا د ډاکټرانو ګولې بډيري مونږ ته پیدا رسي او مونږ دی پاره بډير برکت وي او که بسم الله الرحمن الرحیم دا به سبا د رسول الله دی خبرو نو واورو چې په دواګانو کې ډیر اثر د دی ډاکټرانو او کای مونږ په بسم الله کې دا به سبا ثابت کو صحیح ده او اوس ان شاء الله مونږ استادان راغلي مونږ ته استاد چې کوم خلک وکړل سموي هغه په کار د ورکشاپ ته د درې ورځې خو په غور باندې هغه خپل ورکشاپونه چې تاسو ته د پانتون نه ادرس نه تذکره کیږي نو هغه ته هم متوجه سي او هغه خپل ورکشاپونه ته په خپل موقع باندې په غور باندې هغه استادانو ته کینه خپل برخه چې تاسو تشریح کیږي او غوښ نه چې استفاده وسی اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه يا الله په دې ناس مجلس باندې هزار بار رحمتون عافيتون نازل الله دې دې مجلس ټول مقاصد شرم او صرف فرو وګرځي دې فتنو دور د اعلی جديد اثر فتنو ظالمانو مونږ ټول تم نه مان نصیب دغلته یو درې ملګرو دعاګانې غوښتي یا رب ذل جلال قم قسم مقاصد شرع الله دې خپل خزانه غیب نه پوره کړي مشکلات دې حاضر او دې سفر مونږ سره حل فصل وګرځي بیماران ته دې نیک عمل دې فار شفاء کامل عاجل او نصیب کړي په مسافرینو باندې هزار بار رحمتون عافیتون نازل کی الله دې دې مجلس ټول مقاصد شرع مصرف ورو وګرځي د هر قسم افات او بلیات او مصائب او تکالیف او نمنټول تم نمن نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علیه وسلم.